اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لیکچر نمبر 24 کی خوش آمدید. یونٹ نمبر 3 زموږ سره شروع کیږي. په هغه کې موږ نننی ټاپک دی فریکشنز، چې فریکشنز څه ته ویل کیږي. ان شاء الله په دې ټول ټاپکس باندې د سر نه والا تر د اختتامه پورې چې کوم زموږ سره بیسیک ټاپکس دي په هغې باندې به زه مکمل ویډیو جوړوم ځان نه ځان. په هغې کې به بیا زه تاسو په دې باندې پوهوم چې فریکشن څه ته ویل کیږي، LCM څه ته ویل کیږي، سیب څه ته ویل کیږي وغیره وغیره. هو په دې یونټ کې موږ ته صرف دا ښیو چې ایډیشن مطلب جمع، دوه انسي را یو ځای کول، او سبټریکشن منفي اف فریکشن. د فریکشن به موږ ایډیشن او سبټریکشن څنګه کوو. نو ایډیشن او سبټریکشن زموږ سره د فریکشنز په دوو طریقو باندې کیږي. یو زموږ سره اولنی به زموږ سره وي چې کله سیم ډینومینیټر وي، دویم چې کله ډینومینیټر سیم نه وي، ډفرنټ وي. د ایډیشن لپاره به موږ دې دوو میتډز ته ګورو چې کله د یو فریکشن نومریټر ډینومینیټرز سیم هغه به څنګه ایډ کوو، او کله د یو فریکشن ډینومریټر ډفرنټ نو هغه به موږ څنګه سالو کوو. اگزامپل نمبر 1 دی زموږ سره 1/2 پلس 3/2. دې ته تاسو وګورئ په دیس کې چې دا کوم زموږ سره لوور ډیجټ 2 and 2 دې ته ویل کېږي ډینومریټرز، او دا د دې یو شانتي دي. د دې فریکشن دا 2، د دې فریکشن دا 2، دا دواړه سیم دي، نو دې ته ویل کېږي سیم ډینومریټرز. چې کله دا دواړه انسي بدل وي، یو شانتي نه وي، نو بیا به ورته ډفرنټ ډینومریټرز ویل کېږي. خو دا سیم دي، نو د دې سالیوشن ډیر ایزي دی. تاسو به ولیکئ 1/2 پلس 3/2 سیم ډینومینیټر دی. نو تاسو به څه وکئ، یو لاین به داسې ډرا کئ، دا چې کوم ډینومینیټر دی سیم د دې نه به یو ډینومینیټر راولئ، او باره چې کوم زموږ سره ډیجټس دي، که دوه وي که درې وي او که یوه، لکه دا اوس سنګل ډیجټ دی، نو سنګل 1 دی، دا به راکوز کوي. په منځ کې چې کوم اپریټر و دلته پلس دی، نو هغه په اپریټر به راکوز کوي. دې سایډ ته 3 دی، بره د 3 به ولیکو. او اوس په دا سمپل خپل منځ کې جمع کوي، 1 او 3 چې جمع کوي د دې نه به 4 راشي، او نیکسټ به 2 راشي، ځکه چې 2 خو ډینومینیټر دی. اوس تاسو به دا سمپلیفای فارم ته اړوئ. سمپلیفای فارم مطلب چې هغه نور نه تقسیمیږي، لکه دا 4 زموږ سره 2 ته اوړېدی شي، لکه 4 چې زه په 2 کسانو تقسیموم نو دا تقسیمیږي، 2 چې زه په یو کس تقسیموم نو تقسیمیږي. نو دا سمپلیفای فارم نه دی. سمپلیفاید فارم به داسې راځي چې زه کله 2 راوالم او په 2 باندې ډیوایډ کما، یا 2 په 2 باندې کټ کما، نو 2 1 0 2 به راشي، او نیکسټ 2 2 0 4. نو دا زموږ سره سمپلیفاید فارم شو 2/1. دا زموږ سره آنسر شو. څه چلی مو وګو، که داسې تاسو کټینګ باندې نه پوهیږئ نو دا 2 راوالی په 2 ډیوایډ کړئ، 2 1 0 2 څه ترې رالی 1، نو 1 مې لیکلی دی. دغه شانتې 4 راواخلئ، او دا هم په 2 باندې په یوه حصه باندې به دا دواړه چې کوم نومریټر او ډینومینیټر دي دا به پرې ډیوایډ کوئ. نو دا به څه وکړم، دا به زه دا به په 2 باندې دا 4 ډیوایډ کړم، او دا 2 به په 2 باندې ډیوایډ کړم، 2 2 0 4. دا چې دې نه ماینس کې 0 باندې راشي، نو کوشنټ ته څه رالی 2 دی رالی. دغه شانتې نو د دې وجې نه ما دلته 2 ولیکو، لاندې 1 دی، نو بره 2 د فریکشن لاندې 1. نیکسټ اگزامپل دلته یو بل کومه، زه لیکمه د اگزامپل درته کومه، ډېر ایزي دی. نیکسټ به تاسو په خپله باندې کوئ. که چېرته زه ډېر اگزامپل شروع کړم نو بیا به زموږ ویډیو لینتي کېږي، نو شارټ به زه تاسو ته اگزامپل به ولیکم. زه لیکمه 5/6 پلس 3/، نو د دې اگزامپل مطابق وبه لیکو سالوشن، وبه لیکم 5/6 پلس 3/6. نیکسټ د دې به زه LCM والم. LCM داسې یو لاین به ډرا کړم، چونکې دا زموږ سره سیم دي ډینومینیټرز، یو دې راواخلم
او کومې چې بره زموږ سره د دې 6 د بره 5 دی دا به ولیکم. نو اپریټر پلس دی پلس به ولیکم. د دې 6 د پاسه 3 دی 3 به ولیکم او دا به خپل منځ کې څه کوم 8 به کوم جمع به کوم 5 او 3 جمع کوي څه به راشي 8 او 6 د دې ډینومینیټر دی دا به لاندې راشي. اوس دا د سمپلیفاید فارم نه دی زه به څه وکړم دا به سمپلیفاید فارم ته واړوم زه به ولیکم 8/6 نو زه چې دا دواړه په 2 باندې ډیوایډ کوم نو 2 3s are 6 2 4s are 8 نو زما سره به 4/3 راشي 4/3 زما څنګه راغلی ما دا 6 راواغستو په 2 مې ډیوایډ کوو نو 2 3s are 6 3 دی راغلی دا شانتي 8 مې راواغستو دا مې هم په 2 باندې ډیوایډ کوو نو 2 4s are 8 نو 4 دی راغلی 3 دی راغلی نو 4/3 اگزامپل ته وګورئ زه لیکم 4/5 دا زموږ سره ډیفرنٹ ډینومینیټرز والا اگزامپل دی 4/5 پلس 5/3 نو د دې ډینومینیټرز به موږ څنګه سیم کو چې کله موږ د دې ډینومینیټر سیم کو هغې ته ایکویولنټ فرکشن ویل کېږي کوم چې موږ ولنې کې ویلو دې ته ویل کېږي ایکویولنټ فرکشن او دې بل ته ویل کېږي LCM by prime factorization. نو اول بس څه وکړم اول میتھډ به اپلای کو ایکویولنټ فرکشن ایکویولنٹ فرکشن دې ته ویل کېږي چې کله ته یو فرکشن لا په یو شانتي حصه کې ضرب ورکړې لکه که زه داسې ووایم چې 5 3s are 15 او 3 5s are 15 د دې سیټ نه به هم 15 راځي د دې نه به هم 15 راځي ګورئ ورته زه دا سیټ دا چې کوم دا سایډ دی دا زه ملټیپلای کوم په دې 3 باندې نو دلته به هم زه 3 ولیکم دلته به هم 3 ولیکم د دې نه به څه راشي 4 3s are 12 5 3s are 15 د دې سیټ نه راغلی اوس دا سیټ پاتې شو نو زه به ولیکم 5/3 او د دې څخه به زه ملټیپلای کوم دلته موږ 3 ملټیپلای کوو بل به 5 دې سره ته ملټیپلای کوو نو 5/5 5 5s are 25 او 3 5s are 15 وګورئ دلته 15 راغلی او دلته هم 15 راغلی اوس به تاسو ولیکئ داسې د دې فرکشن نه څه راغلی دی 12/15 د دې فرکشن نه څه راغلی 12/15 او په منځ کې اپریټر څه شی دی پلس د 5/3 نه څه راغلی دی 25/15 15 او 15 ایکویولنٹ فرکشن شو اوس د دې تاسو 15 او 15 سیم دی یو 15 ته راواخلئ او د دې 15 د پاسه چې کوم 12 دی دا ولیکئ او دې سره ته چې د 15 د پاسه کوم 25 دی دا ولیکئ اوس تا خپل منځ کې جمع کړئ 5/2 7 1/2 3 15 ده که په دې میټ نه پوهیږئ نو داسې وکړئ 12 25 خپل منځ کې ایډ کړئ 5/2 7 2/1 3 نو 37 ته راغلی 15 37 زموږ سره داسې ډیجټس دی چې دا په خپل ځان باندې واحد تقسیمیږي او په 1 باندې نور نه تقسیمیږي او دغه شان 15 تقسیمیږي خو دا نه نو په سیم انسا باندې دا دواړه نه تقسیمیږي دیرفور دا د سمپلیفاید فارم شو سیکنډ میټډ زموږ سره د LCM به موږ را دې دواړو معلوم کو زه به ولیکم 4/5 پلس 5/3 د دې به زه LCM معلوموم بای پرایم فیکټرایزیشن چې په دې کې تاسو ته کوم میتھډ آسانو په هغې باندې تاسو کوېسچن سالو کړئ پرایم فیکټرایزیشن به داسې کېږي چې دا کوم ډینامینیټرز دي دا دواړه به تاسو ولیکئ 5 او 3 LCM به موږ داسې معلوموو که نه په دې کې زموږ سره په 2 باندې دواړه نه ډیوایډ کېږي په یو انسه باندې به دواړه تقسیموئ چونکې دا دواړه زموږ سره په سیم ډیجټ باندې نو تقسیمیږي نو دیرفور د دې به واپس LCM دا به څه راشي 5 ملټیپلای بای 3 راشي لکه 3 1s are 3 3 پکې وشو 5 پاتې شو نو 5 1s are 5 او 1 1 1 ته ورسېدو دا دواړه چې کوم فیکټر رااله دا په خپل منځ کې ملټیپلای کوي نو 5 3s are 15 15 څه راغلی LCM دا به موږ مخکې معلوموو که نه 15 چې LCM راغلی اوس په څه وکړئ دا کوېسچن به راکوز کوئ 5/4 پلس 5/3 او د دې چې کوم LCM دی LCM څه شی دی 15 دی هغه به دلته ولیکئ
اوس په تاسو د 5 ټیبل وای د 5 ټیبل سٹارټ کړئ او د 15 پورې لاړ شئ چې دیس کې کوم انسر راځي زموږ سره 5 1 زار 5 دا خو 15 دی 5 2 زار 10 دا خو 15 دی 5 3 زار 15 3 ما ولیکو چې 5 لږه په 3 کې ضرب ورکم د دې نه بسره شي 15 براشي او چې کوم دا برنه نومریټر دی نو دا به سره ضرب کوي دا شانتي پلس اپریټر د پلس نو پلس موږ دا شانتي اوس بیا د 3 ټیبل وای دلته د سی فیکټر راوړی چې هغه سره ملټیپلای شي او 15 ته راشي نو 3 1 زار 3 لیسو 3 2 زار 6 لیسو 3 3 زار 9 لیسو 3 4 زار 12 لیسو 3 5 زار 15 3 نه چې په 5 کې ضرب ورکما 3 5 15 دا کم فیکټر چې رااله دا مې ولیکو او دا برانی انصاف سره ضرب کوي وس دا دونه ضرب کوي زر کا چې ملټیپلای ده کنه به بار مسول کې مونږ ویل دي اول ملټیپلیکیشن دی نو 3 4 12 دا 3 او 4 به خپل منځ کې ضرب کوي نو د 3 4 د دې د ضرب دغه نه سره شي ضرب نه 12 راشي پلس دا شانتي 5 5 0 25 5 5 25 او لاندې ډینامینیټر څه شي دی 15 دی او اوس په د خپل منځ کې جمع کوي د دې نه براشي 37 over 15 دا زموږ سره ریکوایرډ انسر شو نو دا زموږ سره د ایډیشن د فریکشن د ایډیشن اگزامپلز یو زموږ سره equivalent friction form method دی او دیم زموږ سره LCM method form دی په دې باندې ان شاء الله نیکسٹ کوېسچن ایکسرسایز کې سالو کو پاک باندې پتا څه پوه شي thank you so much د الله پامان